رازی دربلو یا تحفه د ځان دی خلاص کړه ګناه لزان خلاص کړه د ګناهونو په سمسور باندې مو رجون کې خزان راولې او په عملونو کې مو انقلاب رامنځته کړی شنبه د عرفه مبارک ورځ د دې ورځې د روژې په نیولو سره مو د ګناهونو څخه جوړ څلایل خاور سره خاورې کړی د عرفه روژه د ګناهونو زوال خپلې همونی سي او نور هم هڅوي